Assalamualaikum dear friends उम्मीद दे चिता सुबह खई dear friends नन पदी वीडियो के बाजस्ता सरबल यो ऑनलाइन अर्निंग ऐप डिस्कस कोमा چې دا اغینه بتاسو ऑनलाइन अर्निंग څنګه کوي او دا اغینه بتاسو خپل ځان د لپاره ډالرز یعنی په پاکستانی روپیز کې څنګه کنورټ کوي او اغینه لپاره بتاسو ځان څنګه ډالرز مطلب جمع کوي او دا اغینه تاسو وډرا څنګه کوي دا ټول به تاسو ته په یو ټیپ کې خایمه چې یار د دینه بتاسو خپل अर्निंग چې کوم دی هغه به تاسو څنګه جنریټ کوئ نو دوستانو زه فرست اف آل اپلیکیشن طرف ته دا یو اپلیکیشن دی پاکستانی ارننګ د دې اپلیکیشن بلکې دا به تاسو پلی سٹور کې دلته شوم کوم دلته به تاسو صرف سرچ کوئ پاکستان ارن منی آنلاین دا اپلیکیشن دی پاکستان ارن منی آنلاین نو چې کله دا اپلیکیشن تاسو سرچ کړئ نو به دې باندې تاسو اوپن کړئ چې کله ډاونلوډ شي دا نو دا به لوډینګ وکړي پاکستان ارن منی لاین نو د دې نه بعد به کې چې کوم ساين اپ جوړول دی هغه ساين اپ په مونږ جوړ کو فار ایگزامپل دلته چې کوم دی نو دلته به مونږ ایمیل غواړي دلته پاسورډ غواړي که تاسو الریډي یوزر یې که نه نو ناٹ هیو اکاؤنٹ په دې به کلیک کړئ دلته به سمپل تاسو خپل نیم مینشن کړئ او دلته نمبر به مینشن کړئ دلته به ایمیل او دلته خد دوستانو نو دلته چې کله دا تاسو ساين اپ کړئ نو تاسو ته دلته دا 60 پوینټس 50 پوینټس تاسو اکاؤنٹ درکې زما سره وس دلته 101 پوینټس دي 101 پوینټس ولې دي چې دا اپلیکیشن چې دا ما یوز کړی دی دا غیر وجنه 101 پوینټس زما سره جمع شو په دې کې چې کوم امپورټنت ټاپکس دي کوم امپورټنت آپشن دي هغه به زه تاسو سره ډیسکس کوم فرست اف آل ډیلی چکن باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو ماته سوي دلته ماته میسج راکړي یو آر آلریډي کلیکټ today reward try again tomorrow ته دې چې کم today کم ریوارډ او هغه ما الریډي حاصل کړل نن دغه پوینټس ماته ملاو شوي دي دا ماته نن نشي ملاوي دي سبا په ډیلی چکن کې ماته خپل ډالر چې کم ریوارډ دی دا به ماته سبا ملاويږي بیا سکریچ دی په سکریچ کې به تاسو سمپل سکریچ کوئ دلته ګور کنګریچولیشن یو هیو 1.2 points دلته بیا سکریچ کوي کنګریچولیشن یو 1 points دلته بیا تاسو په 104 پوینټ شو دا زما سره به اډ کیږي دغه شان تاسو سکریچینګ کول شي د سکریچینګ په بیس باندې به تاسو سره پوینټس ملاويږي که پرس کړه سکریچ سیستم تاسو سره ختم شي نو بیا به اډ راځي هغه اډ به تاسو فل واچ کړئ دغه نه بعد به دوباره بیا سکریچینګ سیستم تاسو سره آن شي خاطر دینه بعد سپین دی په سپین باندې په پلی باندې موږ کلیک کو چې کله موږ په پلی کلیک کو نو دا به یو لاټر ټایپ سیز دی دا موږ خپل پوینټس راګي چې په کم باندې سپین سلیکټ شو نو هغه پوینټس په زما اکاونټ اډ شي congratulations you went 7 points 7 points زما اکاونٹ لاړو 111 دا زما پوینټ شو د دینه بعد چې کوم دی ویزټ چې کوم د دې ویب سټ هغه تاسو هم ویزټ کولای شئ پلی ان ارن نور گیمز کوم چې هغه تاسو هم کولای شئ ډیلی کاینز بیس باندې او پلی ان وین چې څومره گیمز دي هغه تاسو به دې کولای شئ پروفایل باندې تاسو خپل پروفایل دلته سیټ کولای شئ دغه آپشنز کتلای شئ خاطر ټول امپورټنت ټاپک چې دوستانو هغه چې تاسو ډیسکس کوم هغه د وډرا کاینز وډرا به موږ د دې نه څنګه اخلو دلته موږ ته سوي وډرا کاینز چې کوم دي دا 111 دا زما کاینز دي خو دلته سوي 15000 coins is equal to 100 PKR or 35 PUBG UC یس تاسو سره 15000 coins چې کله برابر شي نو دا تاسو د 100 پاکستانی روپے برابر ولای شي منیمم ریډیم 15000 چې کم ریډیم کولای شي تاسو نو هغه 15000 بدل د لیکلي یور پیمنٹ آوټ ټرانسفر بټوین 25 to 31 of every month د هر 25 تاریخ نه والا تر د 31 تاریخه پورې به دا تاسو ته ډیلیور کیږي دا پیمنٹ خکه تاسو اوس پیمنٹ په جیس کیش کې غواړئ که ایزی پیسا کې غواړئ که پبجی کې غواړئ پاګه کې تاسو خپل وډرا کولای شئ نو دوستانو ما صرف 3 منٹ کار کله به د اپلیکیشن ما سره 111 یعنی 111 پوینټس دي نو فار ایگزامپل که زه 5 غنټه کار وکم نو زه 1000 روپۍ ایزیلی د دینا استلیشم 5 غنټو کې زه 1000 روپۍ نو غونډه ورځ یو سړی دیاړیو کې پاګه کې 700 800 روپۍ هغه واخلي نو که پرس که فار ایگزامپل 5 غنټه مسلسل په دې کې کار وکي نو تو you have earned 1000 rupees from this app so this is big opportunity for us so please use this app and earn money for yourself دوستانو څنګه ولګیږي تاسو سره ویډیو که تاسو ته خلک دلی پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل نور سپورټ کړئ د نور آنلاین ارننګ او انفارمیټیو ویډیو لپاره thank you so much for watching الله حافظ